محبت نه پیژني دا خلک په څه پوهیږي محبت نه پیژني دا خلک په څه پوهیږي دوی خو نفرت هرې لمحې ته هرکلی ویلی آشنا په سترګو ښکلول کا دغه بس دی مالا آشنا په سترګو ښکلول کا دغه بس دی مالا خواږه خواږه راته ویل کا دغه بس دی مالا نور در نسنه غواړم ای خو بس په مینه مینه نور در نسنه غواړم ای خو بس په مینه مینه راته په سرو شونډو خندل کا دغه بس دی مالا چې ګناګار نه وي الزام دې وي پروا نشته دې چې ګناګار نه وي الزام دې وي پروا نشته دې د چا خبرې کول عام دې وي پروا نشته دې ذخیره نیت دې چې صفاوي له چا مې لګا ذخیره نیت دې چې صفاوي له چا مې لګا په دنیا څومره شیطانان دې وي پروا نشته دې دغه کمال وي د کمال زمانه نه کیږي دغه که کمال وی د کمال زمانه نه کیږي مینه چې په سوال وی د سوال زمانه نه کیږي دغه که کمال وی د کمال زمانه نه کیږي مینه چې په سوال وی د سوال زمانه نه کیږي تا سره خوند کوي کفر ته یوران نه کړی تا سره خوند کوي کفر ته یوران نه کړی ستا په شان په زنه باندې خال زمانه نه کیږي تا سره خوند کوي کفر ته یوران نه کې ستا په شان په زنه باندې خال زمانه نه کیږي خپله دې مین کړو په ځان ما ور باندې وس نشته خپله دې مین کړو په ځان ما ور باندې وس نشته زړه خو لیونی دی اوس سنبال زمانه نه کیږي خپله دې مین کړو په ځان ما ور باندې وس نشته زړه خو لیونی دی اوس سنبال زمانه نه کیږي او داسې قبول کا کنه مړه څوک به پوه شي داسې قبول کا کنه مړه څوک به پوه شي ټکې د نامې مې په رومال زمانه نه کیږي داسې قبول کا کنه مړه څوک به پوه شي پکې د نامی می په رومال زمانه نه کیږي او بس چې مرور شي په خوله کېږه کړول مکا بس چې مرور شي په خوله کېږه کړول مکا هر وخت ظاهره د جنجال زمانه نه کیږي بس چې مرور شي په خوله کېږه کړول مکا هر وخت ظاهره د جنجال زمانه نه کیږي مینه چې په سوال وي دغه سوال زمانه نه کیږي دغه که کمال وي د کمال زمانه نه کیږي.